غزل دی چې سره پاللې نه دي ما او زمانې اړیکې، سره پاللې نه دي ما او زمانې اړیکې، پوهېږم نه چې ما خرابې کړې که دې اړیکې، او چې ټول مو پرېږدي بېرته دا په غېږ کې ځای راکوي، چې ټول مو پرېږدي بېرته دا په غېږ کې ځای راکوي. خاوره له موږ سره لري څومره پخې اړیکې، او زه څوک او ته څوک صرف د حسن پر بنیاد سره ګران، زه څوک او ته څوک صرف د حسن پر بنیاد سره ګران. څه په نري تار مو تړلې دي درنې اړیکې، او د مغرب باد وریځ په یوه ګړي کې چېرته بیایي داسې له منځه ځي په بغض او کینې اړیکې، او چې ته تر مطلبه پورې یار وې زه هم هذا القیاس، ته تر مطلبه پورې یار وې زه هم هذا القیاس. خود به مو داسې ژر له منځه سره تلې اړیکې، او موږ غوښتل لرې کړو را خپل مفردي کړل ورته، موږ غوښتل لرې کړو را خپل مفردي کړل ورته. په دې رقم له لاسه ووتې نږدې اړیکې، او ته زه څه چې ته وایې منم یې عیا ستا غلام یم، که کېږي بېرته به له سره کړو زړې اړیکې. یو 4-5 بیتونه نور دي چې راتلونکی مسیر روڼ ځلان تک سپین ورته ساتو، راتلونکی مسیر روڼ ځلان تک سپین ورته ساتو، چې پاتې سي نسلونو ته پاک دین ورته ساتو، او له خپلو تل راپېښوي چې بیا هم دښمن را نسي، له خپلو تل راپېښوي چې بیا دښمن را نسي. موږ ځکه د غذا اسونه ځین ورته ساتو، او کتللې څوک راتلل غواړي زموږ غېږ د ورته خلاصه، کتللې څوک راتلل غواړي زموږ غېږ د ورته خلاصه. راځي د موږ د امن څراغ شین ورته ساتو. توجه مو مننه.